बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ननबा इंशाल्लाह मंगा द फर्स्ट ईयर चिकम नवे कोर्स थे और को जोर कोर्स थे नो दा टॉपिक पके पद्वाणों के पके रे आओ सेम टू सेम दे जब यू अबरा खबर हो कमा अक्सर द ईटा चिकम स्टूडेंट डी ए पी सी कड़े दा और वहा टेस्ट अप्लाई कई नो आगो दा क्वेश्चन कही चि मंग बा द फर्स्ट ईयर द जोर कोर्स गुरु द टेस्ट द पारा करने वे नो ताज बजेन की ओपाइन नोट कही द फर्स्ट ईयर चि कम जाड़ा केमिस्ट्री दा और कम नवे दा वस रागरी दा नो दे द्वारों के फर्क नश्तरे बिल्कुल सेम टू सेम दे सिर्फ आप एक्सरसाइज के लक्षण चेंज दे और गलते नहीं मलते नहीं तीसरी बाकी सेम दी नो टूल स्टूडेंट था दा खबर बिल्कुल पजेन के खौदा पकार दी चे ये जरूरत नश्ता दा सेम टू सेम दे बोला द ईटा स्टूडेंट था खुदा का जोर कोर्स राजी नवे नाराजी जबा उस पर टॉपिक तराशम दैट इज़ यात इम्पॉर्टेंट है फ्राम ईटा पॉइंट ऑफ व्यू फ्राम बोर्ड एग्जाम और द बोर्ड द फार्म डी जरूरी दे इंशाल्लाह जबदा कोमा स्टेप्स फॉर स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन तास्तमा स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन डिफिनीशन करे दे द कैलकुलेशन डन फ्रॉम अ बैलेंस केमिकल इक्वेशन इज कॉल्ड स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन द स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन च कम मेथड दे कम स्टेप के इन्वॉल्व दी नुजवा कोमा हुसैन के दा पॉइंट नोट के चितासो पर दी स्टेप पानी दी 100% दानश याद होले तासु बस 100% दा टॉपिक अलस द कई चे तासु जमादा लेक्चर दा अखीरा पूरी उगो रही आओ चे जब के कम एग्जाम्पल कोम दरे बुक ना चे आगा एग्जाम्पल दे टॉपिक सरा हो कम इंशाल्लाह ताला तासु मुकम्मल कम्प्लीटली दा टॉपिक या ची बेबर ने येरेगी ना नाराजी उस पल टॉपिक लराजू और ने स्टेप दार है स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन के चे देखे वा मंगा फर्स्ट ऑफ ऑल ची स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन को नो करेक्ट और बैलेंस केमिकल इक्वेशन बा लिखू राइट द करेक्ट एंड बैलेंस केमिकल इक्वेशन द फर्स्ट स्टेप थे द इक्वेशन का करेक्ट ही हो सही दे का नहीं नो मंग भाई सही कहो दाशान का इक्वेशन मंगला बैलेंस रा कड़े द बैलेंस केमिकल इक्वेशन तास्तवा डिफिनीशन कड़े दे द केमिकल इक्वेशन इन विच द नंबर ऑफ एटम्स ऑफ ईच एलिमेंट ऑफ बोथ साइड ऑफ द एरो इज सेम इज कॉल्ड बैलेंस केमिकल इक्वेशन क मंगला एक केमिकल इक्वेशन बैलेंस रा कड़े हो ठीक था का बैलेंस नहीं नो मंग भाई बैलेंस को जका चि स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन के नागिर पारा करेक्ट और बैलेंस इक्वेशन पकार दे द बैलेंस इक्वेशन ना और द करेक्ट का इक्वेशन ना इलावा दा प गलत और प अनबैलेंस इक्वेशन बने स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन न की गलत बराजी द्वैम द्वैम स्टेप दार है कमंगलाई चित मास राकड़े प ग्राम के कमास राकड़े प ग्रामुन के दा तास तो जब की एग्जाम्पल को इंशाल्लाह उस पर क्लियर शी नो दा मास पर मंगा सत बदलो मोल था कन्वर्ट द मास इन ग्राम इफ गिवन इन टू मोल बाय यूजिंग द फार्मूला नंबर ऑफ मोल्स इज इक्वल टू मास इन ग्राम्स डिवाइड बाय मोलर मास थर्ड स्टेप दारे चि दा बैलेंस केमिकल इक्वेशन बा इस्तेमालो दागे कोएफिशिएंट आगे त मोल वई आ ब इस्तेमालो आकम चि नून दी आ दागे न बा अननोन नंबर ऑफ मोल मालूम हो ता पे उस पोश इंशाल्लाह ताला चि करा जब के एग्जांपल हो कमा नो बैलेंस केमिकल इक्वेशन बा इस्तेमाल को और दागे नवा अननोन नंबर ऑफ मोल मालूम को और स्टेप नंबर फोर के मंगा चिपदे थर्ड स्टेप के कम मोल्स मालूम करो नो दा मोल्स बा बदल को इन टू ग्राम्स मास इन ग्राम्स ग्राम्स तब बदल को
by the same a formula as above by this formula. نو دا څلور سټیپس دي دا په دې کې سټایکومیټریک کلکولیشن کې انوال دي چې کریکټ او بیلنس ایکویشن به لیکو که ماس یې راکړې په ګرام کې هغه به مول ته کنورټ کوو بیا به د بیلنس کیمیکل ایکویشن کوایفیشن استعمالو او هغې نه به مول معلومو دا کم مول چې معلوم شو هغه به ماس ګرام ته بدلو ماس ته به یې بدلو خو تا ځین کې یو فاین بلم نوټ کوي چې سټایکومیټریک کلکولیشن زمونږ سره څلور دي سټایکومیټریک کنورژن سټایکومیټریک ریلیشن شپ سټایکومیټریک پرابلمز دا زمونږ سره څلور دي وی هیو فور سټایکومیټریک پرابلمز سټایکومیټریک ریلیشن شپس سټایکومیټریک کنورژن دا ټول ورته وایي زمونږ سره دا کم کم دي نو تا ځین کې فاین نوټ کوي چې نمبر ایک مول مول کنورژن یا مول مول پرابلم یا مول مول ریلیشن شپ نمبر دو مول ماس کنورژن مول مول ریلیشن مول ماس ریلیشن شپ یا مول ماس پرابلم نمبر تھرڈ ماس ماس ریلیشن شپ یا ماس ماس کنورژن یا ماس ماس پرابلم اور نمبر چار کلکولیشن انوالوینگ گیسز دا څلور ونه منګه سٹیپ بائی سٹیپ ان شاء الله یہ ون بائی ون وایو تاسو زموږ سره ریگولر اوسیږئ چې کم اسٹوڈنٹ دا چینل سبسکرائب کړی دی نه خپل ملګری انفارم کړي چې هغه ته پیدا وشي که چانی سبسکرائب کړی هغه اوس سبسکرائب کړي زه اوس دې کې ایگزامپل ورکوم ان شاء الله تعالی تاسو په دې باندې اوس بالکل پوه شئ دا زما سره ایگزامپل دی 1.8 ایگزامپل 1.8 دیکھیے مونږ راکړی دی گیون ڈیٹا گیون ڈیٹا به ولیکئ بیا بدل ته ولیکئ ریکوایرڈ او بیا بدل ته ولیکئ سلوشن کار نومریکل د کولو میتھڈ دی په دې کې مونږ نه راکړی دي په 1.8 نمبر کې چې تاسو په دې طریقه باندې پوه شئ واٹ ماس آف الومینیم اکسائڈ نو تاسو ته ما ویلي چې واٹ وای ویئر وین کلکولیٹ ڈیٹرمن فائنڈ آؤٹ وای ایکسپلین هاو مینی دا ټول به تاسو په ریکوایرڈ ډیټا کې لیکئ نو واٹ ماس آف الومینیم اکسائڈ نو ماس ان گرامز آف الومینیم اکسائڈ دا زموږ نه واړي واٹ بیا راکړی از پروڈیوس فرام 14.5 گرام آف الومینیم نو دا موږ راکړی ماس in grams of aluminium as 14.5 grams bhai when it is completely dasho da us mangla pati ki equation na kare de no ba solution ke manga first of all equation uliku aluminium plus oxygen al2 3 دا ایکویشن یې مونږ لا راکړی دی چې دا داسې ایکویشن دی مونږ چې کله سټایکومیټریک کلکولیشن کوو سټایکومیټریک کنورژن کوو نو په دې کې څلور سټیپس دي فاسټ آف آل به مونږ څه کوو فاسټ آف آل به مونږ دا کوو چې مونږ به کریکټ او بیلنس کیمیکل ایکویشن لیکو نو که دا ایکویشن تاسو وګورئ نو دا بالکل کریکٹ دی صحیح دی او بیلنس هم دی نو دا اولنی سٹیپ په خپل وشو دس از ا کریکٹ اینڈ بیلنس ایکویشن آلریڈی سو دا فرسٹ سٹیپ از ڈن اٹ سیلف دا فرسٹ سٹیپ په خپل وشو چې دا ایکویشن چې دی نو دا بالکل کریکٹ دی او بیلنس دی په سٹایکومیٹریک کلکولیشن کې دویم سٹیپ چې دی
مونږ ته دارې چې کله مونږ لا ماس راکړی په ګرام کې نو دا ماس په مونږه بدل کو مول ته نو دا په کوم فارموله بدلوي په دې فارموله نمبر اف مول از ایکوال ټو ماس ان ګرام ډیوایډ بای مولر ماس دې کې قیمتونه ور واچو ماس ان ګرام څومره دی 14.5 ګرام او د الومینیم مولر ماس سره 27 ګرام پر مول تاسو ته دا ما په تفصیل سره کړی دي دا مول کوزره دا به بره لاړ شي په بل سټیپ کې به کوی دا ګرام به د ګرام سره کینسل شي نو زموږ سره چې 14.5 مونږه په 27 ډیوایډ کړو نو دین راځي 0.54 او مول اپ الومینیم نو دا دویم سټیپ شو په فرست سټیپ کې مونږه کریکټ او بیلنس ایکویشن ولیکو او په سیکنډ سټیپ کې چې کوم مونږ ماس را کړو نو هغه ماس مونږه مول ته کنورټ کو اوس تھرد سټیپ دارې چې دا دا بیلنس کیمیکل ایکویشن وای استعمالو او دین بعد د الومینیم اکسایډ چې کوم نمبر اف مول نامعلومه دي دا الومینیم خو مول معلوم شو د دې مول معلومول لپاره دا ایکویشن استعمالو یاد ساتئ په میتھس کې د دې درې سټیپ دي تھری سټیپس او مونږه په کیمستري کې دوه سټیپس کو ځکه چې زمونږه په دې بک کې هم دوه کړي دي نو دې کې داسې د پراپر طریقه که وم نشي د میتھس ته هغه په شانې سټیپ بای سټیپ نو څه فرق دا نه کوي چې زمونږ په ټیکسټ بک کې چې کوم میتھډ دی نو دا هم د کې په کا کې داسې دی ګورئ یا څه دې کې به داسې کوئ زمونږ سره الومینیم دی او الومینیم اکسایډ دی او نه سټیپ په دې ایکویشن نه لیکئ دلته دا کم کوئی چې لیکلي دا نمبر اپ مول دی په دې کې اوانه سټیپ ولیکئ الومینیم څو موله دی فور مول فور مولز اپ الومینیم کراچی الومینیم فور مولی نو الومینیم اکسایډ به څو مولی ټو مولز دا ورکړی دا کوئیفیشنټ نمبر اف مول مونږ ته شو کوي ټو مولز اف الومینیم اکسایډ اوس دویم سټیپ پر کوم ځینه لیکو یاد ساتي په میتھس کې بیا داسې طریقه را چې دا اوانه سټیپ وشو د ایکویشن نه نو بیا به میتھس کې دا یې د ځان لیکي ون مول اف الومینیم ویل گیو نو دا ټو ډیوایډ بای فور داسې راځي بیا دا 54 داسې کوي نو مونږ د کیمستري په شان ډایرکټ کوو چې لږ آسان وشي که څوک سب کې ون لیکي جمع لیکلی شي او که نه لیکي نو سه ډایرکټ یې وکوي یو سټیپ د دې نه ولیکئ دا مې ولیکو فور مول دی دا ټو مول دی ټیک شو اوس زمونږ سره الومینیم څو موله دی دا یې مونږ سره کړی دی 5.54 مولز اپ الومینیم ویل گیو دا کراس ملټیپلیکیشن دی دا به ولیکئ ټو ډیوایډ بای چې دیس کې صرف هغه به ډیوایډ کوي ملټیپلائډ بای دیس کې صرف هغه به ملټیپلائډ کوي ګوره دا تقسیم دا او ضرب دا دا به ټول عمر تاسو دغه شان طریقه را مشکل نه ده نو دا چې کړه دا ټو په فور ډیوایډ کې او په دې کې ملټیپلیکیشن وکړي نو دین راځي 0.27 مول اپ الومینیم اکسایډ نو دا دریم سټیپ شو تاسو ولیدل چې سټایکومیټریک کلکولیشن کوو فاسټ اپ ول به کریکټ او بیلنس کیمیکل ایکویشن ولیکو سیکنډ سټیپ کې چې کم ګرام دی هغه به مول ته کنورټ کو په تھرد سټیپ کې به بیلنس کیمیکل ایکویشن نه دا استعمال کې یو سټیپ پر دینه ولیکئ یو به دغه ګیون ډیټا نه ولیکئ کم نمبر اپ مول چې معلوم نه دي هغه به معلوم کړي او په څلورم سټیپ کې که زموږ نه ګرامونه غواړي نو ګرام ته به کنورټ کړي دا مول دي دا به ګرام ته کنورټ کړي دا به کومه فارموله په دې فارموله نمبر اف مول از ایکوال ٹو ماس ان گرام ڈیوائڈ بائی مولر ماس نو دا چیک کړئ نمبر اف مول از ایکوال ٹو ماس ان گرام څومره دی دا الومینیم اکسایډ ماس ان گرام خو معلومول دي نو ما چې کوم شی معلومې نو هغه به د ایکویشن یو طرف ته یوازې پاتې کوي چیک کړئ ګورئ دا ایکوال ساین په خپل ځای ولیکئ دا ان په خپل ځای ولیکئ
दा एम चिरे दा कुजरे दा मंग युवाजी पाती को दा पहपल जे उली कई दा एन में पहपल जे उली को इक्वल साइन में पहपल जे उली को दा स्मॉल एन मास इन ग्राम में पहपल जे उली को दा तिले रेकोम दा पर डिवीजन करे पर तकसीम करे चिद इक्वल साइन नवावड़ी नोच तबावड़ी मल्टीप्लीकेशन तजा रफ्ता दासी इक्वेशन जोड़ सी उस पा जदा से वो कमा चिदा पा फोर नंबर स्टेप के चिदा कम मोली मंगला राकड़ी दी नो दा पा मंगा ग्राम ता बदलो नो दा वोली कई मास इन ग्राम इज इक्वल टू नंबरा मोल सुमरा दी 527 मोल मल्टीप्लाइड बाय मोलर मास सुमरा दीना मोलर मास राव बासे द एल्युमिनियम ऑक्साइड मोलर मास कैलकुलेट कई ठीक कई याव एल्युमिनियम 27 मास ते दलता जमंग सरा द्वा दी याव एटम और बल्ब में के बा प्लस कवाई द याव ऑक्सीजन 16 दी दलता जमंग सरा द्री दी नो दा 54 प्लस 48 दा ची जमा की 102 मोलर मास थे नो ग्राम पर मोल नो दे मोलर मास पर जब बोली की 102 ग्राम पर मोल वस पा फर्दर कैलकुलेशन को दा क्वेश्चन पर पेपर के मराजी पे एमसीक्यू उसके मराजी नो दा मोल मतलब मोल सरा कैंसिल शी 527 चिकला मल्टीप्लायर के द 102 सरा नो दिन बराजी 27.54 और दा यूनिट सरा ग्राम राले नो दा ता सूरी द चमंगा द एल्युमिनियम मास मालूम को द एल्युमिनियम ऑक्साइड मास मंगा मालूम को कमी चीज मंगा गुख्तो पर रिक्वायर के नागा ग्राम शो नो ता सूरी द चीज हम सरा स्टाइकोमेट्रिक कैलकुलेशन के फर्स्ट ऑफ ऑल करेक्ट और बैलेंस केमिकल इक्वेशन कमंगले मास रा कड़े आगा मोल त बदलवाई ब्याव बैलेंस केमिकल इक्वेशन इस्तेमाल होई औ अननोन नंबर ऑफ मोल मालूम होई ब्याव मोल मास त कन्वर्ट कोई हो या साथ स्टाइकोमेट्रिक कन्वर्जन चीज हम से सलूर दी मोल मोल कन्वर्जन मोल मास कन्वर्जन मास मास कन्वर्जन और कैलकुलेशन इन्वॉल्विंग गैसेस थैंक यू वेरी मच।